اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. جی کتونکو څنګه تاسو پته ده موږ تاسو ټایم په ټایم د هیلث حوالې سره د ډینټیسټري حوالې سره معلومات شیر کو. دغه شان نن موږ یو ټاپک راغسته چې هغه ډینټیسټري سره ریلیټډ ټاپک دی. د ټاپک نوم دی هیومن ټوث. هیومن ټوث کار څه دی او دا څو قسمه دي او دغه شان د دې چې کوم سټرکچر دی نو هغه موږ تاسو سره اوس په وایټ بورډ باندې ایکسپلین کوو. راځئ چې موږ تاسو د هیومن ټوث باره کې معلومات درکړو. دغه شاندار دی تعداد شو. اوس به مونږه اوس د دې پیټرن ډرا کوو. هغه به مونږه اوس دې کې ګورو د هغه چې کوم سټرکچر دی نو هغه مونږ تاسو اوس په وایټ بورډ باندې ډرا کوو چې مطلب مونږ وپېژنو چې دې کې کم کم سیزونه دي او څونه سیزونه. راځئ چې مونږ تاسو یو رفلی د هغه ډایګرام جوړ کړو. کوشش کوو چې سټوډنټ پې پوه شي. نو راځئ چې اوس مونږ پیټرن ډرا کوو. حاجی دا هو مونږه دغه ډایګرام جوړ کړو. د دې د لومبي پورشن چې دی د لومبي پورشن ته دې ته ویلی شي انیمل. دا سه د هارډیسټ بون اف د هیومن باډي دا هارډیسټ دی. hardest bone of the body it's called enamel. مطلب دا د وجود چې کم سخت بون دی چې کم د ټولو نه سخت هډوکی دی هغه دی انیمل. او جنرلی هغه دوه حصې دي. دې حصې ته ویلی شي کراون چې کم د ټاپ حصه ده او چې کم د لاندې حصه ده لور او د دې چې کوم د لاندې حصه ده دې ته ویلی شي روټس. اوس په کراون کې څه دي؟ په کراون کې انیمل دی. انیمل څه دی؟ هارډیسټ بون اف د هیومن باډي. دا د ټولو نه هارډیسټ بون دی. اوس دې سره انیمل کې څه دي؟ په انیمل کې کیلشیم فاسفیټ سونه 97%. په انیمل کې کیلشیم فاسفیټ 97%. او بل دې سره چې دا کله خراب شي او مطلب دی کې کیریز وشي نو هغه د څه په وجه کېږي؟ هغه کېږي د شوګر چې کوم ډیفیشنسي دی هغه انکریز شي. چې کله مو ډیفیشنسي د شوګر انکریز کېږي په باډي کې نو هغې سره به چې کوم انیمل دی هغه به ډسټرایب کېږي، هغه به خرابېږي. نو د شوګر په وجه باندې چې انیمل دی د هغې لاس کېږي. اوس دې پسې دویمه حصه چې ده نو هغه چې کوم دا لیر دی هغه ډینټین دی. ډینټین د دې دا دویمه حصه چې ده نو دا ډینټین. ډینټین څه دی؟
دا less than hard from enamel. مطلب دا د انیمل نه لږ سخت دي او دې ته مونږه ویلی شي سافټ بون ورته هم ویلی شي. دا لیس دین انیمل مطلب دا د انیمل نه لږ نرمي چې کوم د غاښ چې کوم ډینټین دي هغه د انیمل نه لږ نرم دي او بل دا یې کور کړي ډینټین کور with enamel. ډینټین کور شوي انیملو سره دی کور کړي. اوس د دې چې کوم دې کې فلپ دې کې یو فلپ چیمبر